سلامونه درنو لیدونکو، نن درته په زړه پورې داستان لرم. تماده تر پایه وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. په خپله به یې خدای خبر چې لمونځ کړی و که نه. پر هغه یې اواز وکړ: وا نجلۍ پاڅېږه، لمونځ دې وکړه. هغه کوچنۍ هلکانو ته چای تیار کړه چې ښوونځي ته به ځي. نجلۍ په خپل ځای کې اړخ بدل کړ، شخې یې وایسته، غاښونه یې وچیچل، اوږده ساه یې واخیسته، سترګې یې وموښلې، په ځای کې کېناسته. خوب یې لا په سترګو کې و، سر به یې کله یو خوا او کله بل خوا ته کوږ شو، لکه ټیکي چې په کرونده کې په زهر لړل شوی غنم خوړلی وي. لاس یې اوږد کړ، ټیکری یې راواخیست، په اوږدو خو جړو ویښتانو یې خور کړ. ویښته هم خدای دې ته ورکړي وو، سم یوه ګېډۍ وو. یو ځل یې په ناسته هم شخې وایسته او پورته شوه. څو شېبې وروسته بیا کوټې ته ننوته، جاینماز یې راواخیست، لمونځ یې وکړ، بېرته له کوټې ووته. نیغه د تنور کوټې ته لاړه، تور چایجوش یې له تناره په داسې حال کې راوایست چې سمه نیمه پسې په تنور کې ورکه شوه. په بیړه یې کوچني وروڼو ته چای تیار کړ. هغوی له خوبه راویښ کړل، مخ او لاسونه یې ورته پرېمینځل، په دسترخوان یې راټول کړل. هغوی چې کله ښوونځي ته لاړل، دې د کور پاتې کارونه پیل کړل. په دې وخت کې پرې د کوټې له منځه آواز وشو: زرلښتې و زرلښتې. دې ورته نارې کړ، خو هغې یې آواز وانه اورېده. بیا یې شور ماشور جوړ کړ: خدای دې تا تور مخې کنډاسه په مار وچیچل کي، دا په تا څه تور مرګ ولګېده چې غږ نه راته کوي. ته صبر وکړه چې زه دې اوس چاره وکړم. که مې ستا ځای هم د مور څنګ نه کړ او د هغې تورې هدیرې بندیوانه مې نه کړې، نو زما نوم به هم قندی نه وي. نوم یې ډېر خوږ و، خو په خپله ډېره ترخه وه. پسې راغله، له ځان سره غورېدله: دا د خدای نه بخي چې ستا په شان مړزګه لوري زېږولې ده. نجلۍ ته راورسېده او په ګومسیو کې ورته ګوتې بندې کړې، داسې حد ته یې ووهله چې یو دوه یې ترې هېر کړل. نور یې ورته یو ځل بیا په سپکو سپورو پیل کړل: ته وګوره چې زه دې څومره ژر له دې کوره رنګ ورکوم. هغه هلک دې هم خدای ووهي، ویلې چې درېیمه ورځ بیا راځي، خو همداسې ورک شول. که دا وار راغلل، له ستړې مشې د مخه ستا مردار مخې دسمال ورکوم، نور دې په دې کور کې نشم زغملی. نجلۍ راغله، پښو ته یې پرېوته: نه مور جانې، د خدای لپاره چې دا کار ونه کړې، هیله کوم هغه کونډ ته مې مه ورکوه، زه له هغه سره واده نشم کولی، دغه خو مشره لور واده شوې ده. مېرې په کړس کړس وخندل او ویې ویل: زه خو غواړم همدا که نه، اوس دې په یو چل له مخې لرې کوم. د همدې ورځې په ماښام هغه خلک بیا راغلل چې یو ځل د مخه د زرلښتې غوښتلو ته راغلي وو. اوس د دې پلار هم په کور کې وو، خو د هغه شتون د دې لپاره هېڅ ګټه نه لرله، ولې چې د هغه په ذهن کې نوې ښځې داسې زهر پیچکاري کړي وو چې پلار یې هم اوس د هغې له شتون نه په نشتون خوښ و. نفرت به یې ترې کاوه. د ماسخوتن له ډوډۍ خوړلو وروسته راغلو خلکو بیا د ښیښې خبره یاده کړه. پلار یې غلی ناست و، مېرې په مکرجنه لهجه له سترګو اوښکې وڅڅولې. که څه هم چې زرلښته کوچنی او ستا لیور پوخ سړی دی او دا بیچاره یې د لور پر ځای ده، خو زه هم سیاسره یم، او نه غواړم چې خدای مه کړه سبا کومه بدنامي راته راواوړي. په خپله هم په کور کې کوچنی لور لرم، هسې خو مې زرلښته هم لور ده، خو وایي چې خوره لور په عزت واده شي ښه ده. نو موږ په دې رشته خوښ یو. دسمال یې ورکړ. زرلښتې باندې له ډېر خفګان نه بېهوشي راغله. تر 3 ورځو یې له ډوډۍ او اوبو څکه ونه کړه. څو اونۍ وروسته یې واده هم تیار شو. کوچنۍ زرلښتې د مېرې لخوا د وهلو او ډبولو پر مټ ډولۍ کې کېنول شوه. هغې به چې خپل 2 کوچني او بې موره وروڼه په چغو ولیدل، نو له ډولۍ نه به راکوزه شوه. دواړه به یې غېږ کې تاو کړه، ډېرې چغې به یې ورسره وکړي، مګر مېرې به یې بیا له مټه ونیوله. ورته به یې ویل چې هم ځان شرموي او هم موږ. څو ځلې ډولۍ ته له پورته کېدو او ښکته کېدو وروسته نجلۍ یې روانه کړه. د هغې چغې لا پسې لوړېدې. دلته یې ورونو هم ځانونه په ځمکه وهل او د خور نارې یې وهلې. د لارې تر نیمایي پورې د زرلښتې چغې ورو ورو کمېدې او بالاخره ورکې شوې. لاره نږدې 8 دقیقې وه. سپین ږیري زوم امیل په غاړه مخکې روان و او وروسته پسې ځوانانو ډولۍ په اوبو روانه کړې وه. کور ته چې ورسېدل، ښځې راټولې شوې تر څو ناوې له ډولۍ راکوزه کړي، ښه راغلاست او د نوي کور مبارکي ورته ووایي. کله چې له ډولۍ نه شال اوچت کړ، ګوري چې ناوې په ډولۍ کې نسکوره پرته ده او په رښتیا یې هم د مېرې ژمنې حقیقت موندلی و او د تل لپاره د خپلې مور په شان په ابدي خوب ویده شوې وه.